روح الله دي غرا شو روح الله داولا سر روح الله داود جانو داود جانو داود جانو سلمان داود جانو اسيبو اسيبو پیر محمد تخلیرا زرلی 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 وا رستا شمشاد علی شمشاد جی نشتا گل افضل محمد اسلام ہو محمد اسلام ہو بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ دا نصیب گلو نصیب گلو محمد گلو محمد گلو محمد گلو فیاض خان محمد گلو محمد گلو محمد گل ماما فیاض گلو فیاض جی وسیم وسیم بخت علی بخت علی روح اللہ روح اللہ ماما روح اللہ گل وہاب گل وہاب بس بند کر کتن کا لب خان شیرپو بم داما سر لسٹ 120 کسان دل تے ٹالونو والا چکم دینو دا لکو لکو روپو دا یو یو ٹال چکم دی نقصان شوی دی دا یو یو ٹال والا پا لکو لکو روپو نقصان شوی دی دوی لچی منگ سور کرد دا پوڑو که دا مال که برابر ام نو اسی اگر دوی چکم دی ناغو سلب زایی مکلل بس اسم ور نکلل خود دی ٹالونو والا چکم نقصان شوی دی نو تروس چا تا پوس نرکڑی لرگی تا باش شوی دی دا دوی چکم دی نو ارس تس نش شوی دی دی زلی انتظامی و دی حکومت پا سون روزگاریان دی آغی طرف تیز قسم توجہ ورنکلا دا دوین لرگی چکم دی آغا بوڑ لی دی نو زمانگ دن دا دی پوٹ پیکج تقسیم صرف دا غنو چی دوی لمنگ سور کرل دا دی پوٹ پیکج غٹ تقسیم هم دو چی دا دوی دا آوازم رو چت کو دام مخ کیو رسو چی دام دا اللہ تعالی مخلوق دی پاکستانیان دی اوٹا چی پا سون و خلق دا یو یو ٹال والا سر پروزگار دی او بد قسمتی نا چی پا دوی باندی بار بار سیلاب رازی دوی ملومبی سیلاب هم تباہ کرل دے دویم سیلاب ہم چکم دے دوی روزگار تس نس کا او اس قسم چکم دے پام لرن نہ نشولا او بار خال من سخپل وز دس کو بابو سے خپل پی جنگلو کا سب وای السلام علیکم زما امداد بابو نوم دے دل تک دل لرگو کار کوم دے مارکیٹ من دا الف خان رو ڈیر زیاد شکریہ ادا کو او دا علامہ مولانا شبی کا امینی صاحب چاہا تحریک لبیک دے زمگ دے صوبائی مشر دے من دا وی ڈیر شکریہ ادا کو دا الف خان سے پتر من تدا دا امداد شو تیر ضلع سیلاب راغ دل تک منگا چا تفوس نے کرے منگ دا الف خان روڈ ڈیر زیادہ شکریہ ادا کو جو سنا شکریہ منگ ادا کو اگر کم ادا منگ سال پاد نشتا چی زمنگ دماغی تو سب زمنگ چا تفوس نے کرے اس ہم سیلاب راغلے مکھ کم راغلو چا تفوس نے کرے دا الف خان روڈ منگ ڈیر شکریہ ادا کو دا ٹول مارکیٹ دا ٹول دکانداران چی دی یار زمنگ تفوس کو دا دی دی خدا پاک عزت کی خدا پاک دے ڈیر ولا نو ہم ترقی ور کی ڈیر من نہ کتن کو ما مولانا محمد شفیق صاحب تو بھی دا ادا سے مخلوق تھی ادا سے خلق تھی چی دوی اڑ سوکتا پوس نہ کئی بل دادا چی اگوی نمی دام امید دے خو چر دادا سے پن را لنو یو یو ٹھال چی کم دے نو باقی دا نغد نغد ورکول دی دوی روزگارو نا چی کم دے بلکل پٹا بشیوی دی مشرا سب وای پا دے مکن نو بدا دا خبر دا تا سوخ پلولی دل چی دا نسخان شوی دے کنا تا سوم پا پلولی دل او دا خلا کم دا دی نیت حدون ندی نقصان شوی دی جی مخ کم شو دا دل بیر دیخ دیر شوی دی خود دن کو چاہتا پوسنا جا کر باقی تھا سنا تھا سنا لے اور دن کا بعد مجھ چاہتا کو تو سر خدا ڈیر ہوگی اور مخت اس طرح کہا تھا کہ چاہتا خدا پاک میرا سمرا کر ارے صاحب تا خولی دل دے خل کو دا ڈیر سے قابل دی خوب بس مو خپل وز دس بالکل جی اس طرح نشان ہے باندل تر اور سیدو مستحق دی او لرگی وغیرہ خراب شوی دی او شفیق امینی صاحب کم جی تحریک لبیک پاکستان صوبائی امیر دی مرکزی رکن شورا ہم دی داگی خصوصی ہدایات باندې چا سے دی طرف نمنگ رالو او دی لمو پیا کې جوړ کو الحمدلله ډیر کنفرم اشیا پکې د اسباب او د لوخو او د کپړو او د فوډ پورا سامان هم ولور کو الله کریم جل جلاله دې دي نور مسائل هم حل کړي او الله دې روان وکړي د غمونو وفاتو نو ساتي ډیر مننه بلکې تاسو ته مې دا خواسته چې چرته ګوره دا لستی
منگ 120 کسان لروڑے دی پد 120 کم زمون دا ٹائلون والا پک ڈیر پاتیشو ولی چې پکې نور رانه نو وتل نو بیا تاسو رش جوړ کینو دې سره د خلکو لمات کی بهر خال زمنګ نړماتی کی موږ وصله نه بیلو موږ به کار کوو او تاسو ته مې خواسته چې دې سره روح خلک بدنام شي یعنی دا خلک نه د کیمرو ته راځي نه چاته لاس نیسی دوی الحمدلله خپل غټ غټ روزګاریان دي خو بس یو پت پر راغلي دي نو د دې خلکو خصوصي خیال وساته دې طرف ته پاملرنه کوي دوی سره امداد وکړي.